غزل مطلع ارزو چې کوم خوب مې ولیدلې را د هغه خوب تعبیر کړې چې کوم خوب مې ولیدلې را د هغه خوب تعبیر کړې هر تحریر مې لویه خدایا د جانان د مخ تحریر تصویر کړې چې کوم خوب مې ولیدلې را د هغه خوب تعبیر کړې هر تحریر میں لویا خدایا د جانان د مخ تصویر کړي او سکټول شه مینا مینا سکټول وفا وفا شه سکټول شه مینا مینا سکټول وفا وفا شه په جفا باندې یو ځلې چې خیرن د چا ضمیر کړي سکټول شه مینا مینا سکټول وفا وفا شه په جفا باندې یو ځلې چې خیرن د چا ضمیر کړي او یادوي به تر مرګه یادوم به تر مرګه یادوي به تر مرګه یادوم به تر مرګه زه د تا مینې فقیر کړم ته زما مینې امیر کړې مننه یادوي به تر مرګه یادوم به تر مرګه زه د تا مینې فقیر کړم ته زما مینې امیر کړې او جوړې بیا مجبوروي مې د توبې په ماتولو جوړې بیا مجبوروي مې د توبې په ماتولو دا په غټو غټو سترګو چې کتره ته زیر زیر کړې جوړې بیا مجبوروي مې د توبې په ماتولو دا په غټو غټو سترګو چې کتره ته زیر زیر کړې او د خپل ذات د دایرې نه را بهر بشه په خپله د خپل ذات د دایرې نه را بهر بشه په خپله کله کله چې په خپلو ارمانونو باندې ویر کړې مننه جی د خپل ذات د دایرې نه را بهر بشه په خپله کله کله چې په خپلو ارمانونو باندې ویر کړې او دا او دو قوم میں هیڅ چیرې نه راویښ شو نه به ویښ شي دا او دو قوم میں هیڅ چیرې نه راویښ شو نه به ویښ شي ورته هسې پښتنه زړه د وفا او ننګ تفسیر کړی مننه جی دا او دو قوم میں هیڅ چیرې نه راویښ شو نه به ویښ شي ورته هسې پښتنه زړه د وفا او ننګ تفسیر کړی او زه د مینې د جانانه دواګیروم دواګیر یم زه د مینې د جانانه دواګیروم دواګیر یم خو ته هسې نه سبا ته چې بل څوک را دواګیر کړې مننه جی زه د مینې د جانانه دواګیروم دواګیر یم خو ته هسې نه سبا ته چې بل څوک را دواګیر کړې او خدایه دا به خوشبختي وي زما خوار د خوارې مینې خدایا دا به خوشبختی وي زما خوار د خوارې مینې د جانان د تورو زلفو چې مې ټول عمر اسیر کړې مننه جی خدایا دا به خوشبختی وي زما خوار د خوارې مینې د جانان د تورو زلفو چې مې ټول عمر اسیر کړې او کایل وایم دیوالونه د الفت برا پرېوځي کایل وایم دیوالونه د الفت برا پرېوځي د وفا په بنیادونو د جفا چې نن تعمیر کړي کایل وایم دیوالونه د الفت برا پرېوځي د وفا په بنیادونو د جفا چې نن تعمیر کړي او چې کوم خوب مې ولیدلې را د هغه خوب تعبیر کړي هر تحریر مې لویه خدایا د جانان د مخ تصویر کړي